ننګرهار کې د مالی مرضی د نمانځنې په موخه په جوړه شوې غونډه کې یو ځل بیا د ننګرهار ولایتي چارواکو له ښوونکو سره د نمرو د ورکړې ژمنې تازه کړې. والی وایي د مرکز سربیره د کامې او خیوې ولسوالیو د ښوونکو ښارګوټو چارې هم پای ته نږدې کړي او په لنډو ورځو کې به یې ښوونکو ته نمرې وویشي. موږ جدي په دې کار شروع کړی او دا چې د ما تقریبا څلور میاشتې کېږي راغلی یم، تر اوسه په دې کې ډېر اجراءات شوي دي. منگ د کامې د ښارګوټي د استادانو دپاره، منگ د بیسودو او منگ د ننګرهار د ښار د ښارګوټو موضوع انشاءالله تصفیه کړه. هر هغه چا چې په دې کې غبن کړی هغه به قانوني جزا ګالي او انشاءالله تعالی چې تاسو به په دا نږدې ورځو کې د دغې درې ښارګوټو د توضیح پروسه شروع شي له خیره. خو ښوونکي وایي د چارواکو په دا ډول ژمنو یې نور باور پاتې نه دی، ځکه چې د نمرو ورکړې ته یې پوره دولس کاله په نن او سبا تیر شوي، خو لا یې هم د سرپناه ستونزه په خپل ځای پاتې ده. تقریبا دغه څو کالونه وشو، نهلس کاله چې موږ سره دغه وعده کیږي او هر والی صاحب او هر رئیس صاحب او نور مشران چې راځي هغوی موږ سره کلکه وعده کوي، خو نه پوهیږو چې علت یې څه دی. تر اوسه پورې ځمکه هم موجود ده، تقریبا هغه مراحل چې کوم اداري دي هغه هم مراحل شوي دي، تی مراحل شوي دي، نو تر اوسه پورې نه ده حل شوی. موږ سره په ټول د دولسو کالو کې ډېرو والیانو هغه وکړله چې نن نمرې درکوو سبا یې درکوو، هل هله تر هغې تر دې وخته پورې نمرې ځمکه هم نه وه تطبیق شوې او نه ځمکه پیدا شوې وه. ډېر ځای کې موږ لاړو چې پلانکي ځای کې هلته به راپسې چارواکي راغلي وي دا ځمکه ما نیولې دغه سب کړي دغه سیبونه اخیستې ده. د ښوونکو په ماشونو کې د 2000 افغانیو زیاتېدل، د موبایل له لارې ښوونکو ته د ماشونو ورکول او د 1100 ښوونکو نه د ګمارنې په موخه د اخیستل شوې ازموینې پایلې اعلانول نورې هغه ژمنې وي چې د معرف ریاست چارواکو ورته ښوونکي په تمه کړي. سږکال ټول هغه ښوونکي چې لسانس او یا له هغه لوړې زده کړې ولري په میاشتني ماشونو کې د 2000 افغانیو له زیاتوالي برخمن شوي دي. د غراز د اداري اصلاحات او ملکی خدمتونو د قانون هغه ماده چې د خونکو د ترفی او قدم د ابقا په اړه دي اصلاح شوی او لدی وروسته به د دوی د ترفی د کاري ژوند تر وروستیو کلونو دوامداره ووسی. په غونډه کې د ولایتي شورا منشی همیرا رفیع که څه هم د زده کړو په ټیټ معیار نیوکې لرلې، خو د ښوونکو په ګمارنه کې شفافیت تر پخوا ښه شوی باله. ننګرهار کې ټول ټال 902 بابه ښوونځي شته چې 800 زده کوونکو ته پکې 14000 ښوونکي په تدریس بوخت دي. ایمل ظاهر، شرق راډیو ټلویزیون، جلال آباد.